د ولسمشر ستر سلاکار او د ننګرهار والي ضیاء الحق مرخیل د ګوشتې ولسوالۍ مخورو سره د لیدنې پر مهال د دوی د ستونزو اورېدو ترڅنګ غوښتنه وکړه چې د ولسوالۍ په مربوطاتو کې د کاسازر پروژې په تطبیق کې همکاري وکړي. یا د لیدنه چې ولایت مقام کې ترسره شوه پر مهال د ګوشتې مخورو حاجي زیارت خان او حاجي رحمت په یاد ولسوالۍ کې د زراعت ځمکو خړوبولو او څښاک پاکو اوبو روغتیايي کلینیک ارتقا ښځینه ښوونکو د ګمارنې په ادارو کې د ګوشتې ځوانانو ته د دندو ورکولو او یو شمېر نورو برخو کې غوښتنې وکړي. د ننګرهار والي ضیاء الحق مرخیل له مخورو مننه وکړه چې په یاد ولسوالۍ کې ورته د نجونو زده کړو ترسره کولو په موخه د ښځینه ښوونکو غوښتنه وکړه او ډاډ یې ورکړ چې پوهنې رئیس ته به ښځینه ښوونکو د ګمارنې سپارښتنه وکړي. نوموړي زیاته کړه چې اوس مهال د روان مالي کال د نیمګړو پروژو په تطبیق کار کوي او ډاډ یې ورکړ چې په نوي مالي کال کې به د نورو ولسوالیو په ګډون ګوشتې ولسوالۍ ته د پروژو په منظوري کې هلې ځلې وکړي. زه په ټوله معنا باندې همدانن د معرف رئیس سره غږېږم، هم زما د خویندو او همدارنګه زموږ د اولادونو د وروڼو هغه ستونزه چې ده هغې ته به زه رسېږي. په دې زه ویاړ افتخار کوم چې زما قومي مشران راځي د نجونو د حقوق یا همدارنګه د تعلیم څخه دفاع کوي. مشرانو دا یو غټ تحول ده او زه در د زړه له کومې مننه کوم. موږ همدغسې افغانستان غواړو چې زموږ د بچو ترڅنګ زموږ د نارینهو بچو ترڅنګ زموږ نجونو ته هم زمینه برابره او دا عیب ونه ګڼو، دا شرم ونه ګڼو او دې ته زمینه برابره کړو چې نجونو ته نجلۍ تعلیم ورکړي یا ښځینه استاد هلته موجود وي. نو بیا هر څوک کېږي او په دې کې پر ما باندې حق لري. انشاءالله زما به ازمي کوشش دی چې دې کې زمینه درته برابره کړم او دا ستونزه مو حل کړو. دوستان زه خبر یم چې ګوشته تاسو عمل کړی، زه خبر یم چې طالب تاسو ورته نه دی پرېښی، زه ترې خبر یم چې قاچاق حقوقنار مو نه دی پرېښي، زه خبر یم چې حتی دا د آنلاین د کلونو نه د پیړیو د سلو کلو راهیسې تاسو ساتي. هلته نه موږ قطعې منتظره درلودله، نه مو سرحدیان درلودل، همدغه باعزته مومن قوم خپل سیستم درلودل او دا سرحد یې ساتل. ننګرهار والي د ګوشتې ولسوالۍ له خلکو مننه وکړه چې د قومي تړون له مخې د امنیت په تامین او نشه یي توکو کښت په مخنیوي کې همکاري کړې.